انسانانو لی و نیکړم شیطانانو لی و نیکړم د پیریانو سره ژوند دی مولیانو لی و نیکړم په مذهب کې مذهبونه په مسلک کې مسلکونه په جماعت کې جلوسونه په منبر باندې جنگونه د چا تور پګړی په سر دی د چا سپین پګړی په سر دی څوک سر تور سرونه ګرځي د چا شین پګړی په سر دی په سندره مې کافر کړي په خبره مې کافر کړي چې د سوال جواب رانه کړي زر تر زره مې کافر کړي دی بس دته کافر وایي او دی دته کافر وایي زړه وایي ذهن دې کافر دی ذهن زړه ته کافر وایي چې په ده پسې پسې شم که په ده پسې پسې شم چې د ذهن لاره واخلم که په زړه پسې پسې شم مننه چې په ده پسې پسې شم که په ده پسې پسې شم چې د ذهن لاره واخلم که په زړه پسې پسې شم دی وایي دا عمل سنت دی دی وایي دا منافقت دی دی وایي دی پله دوزخ دی دی وایي دی پله جنت دی ته په دوو کې حیران یې زه په سلو کې حیران یم چې په کم پسې پسې شم په دې خکلو کې حیران یم د یوې نه پاتې کیږو د پیسې نه پاتې کیږو مونږ په دې جهان هم ډوبیو د هغې نه پاتې کیږو نور د هر څه نه باغي یم که هر سو جهنمي یم ته مې خوار زه دې ساقي یم زه دا نه چې فلسفي یم زه د هر چا نه کمزور یې نه سپوږمۍ یم او نه ستوری چې کینی راته څوک هم نه زه د داسې ونې سوری